د شنګای همکاري سازمان غړو هیوادونو د ترګری مخنیوي په ګډون یو شمېر موضوعاتو باندې خبرې کړې. د جمعې په ورځ د قرقیزستان په بشکک کې د سازمان سرمشریزي ته په خپل وینا کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وویل که د شنګای سازمان اهدافو ته عملي شکل ورکړل سي، نو نه یوازې دا چې له تیرو وختونو راپاتې ستونزې به کمې کړل سي، بلکې یو داسې فرصت به رامنځته کړي چې یوراشیا سیمه به په بریاعظم اقتصادي قوت بدله کړي. د شنګای سازمان د ورځنۍ غونډه د زیارت پر ورځ پیل شوې وه. د امریکا پوځ یو ویډیو خپره کړې او وایي داسې ښکاري چې د ایران سپاهي پاسداران انقلاب د عمان په خلیج کې د تیلو پردو ټینکرو برید کې لاس لري. د امریکا مرکزی کمانډ د زیارت پر ورځ ویل دغه ویډیو ښایي چې په کشتیو کې د ایران سپاهي پاسداران انقلاب عمله د حملو ښکار شوو ټینکرو څخه د یوې نه هغه ماین لرې کوي چې نه وچاودلي. او د جمعې په ورځ په لندن کې د هغو دوه اویا کسانو یادونه وشوه چې دوه کاله مخکې د دې ښار په ګرینفیل نومې ودانۍ کې د لګېدلي اور له امله مړه شوي وو. په دې یاد غونډه کې د لندن ښاروالو صادق خان هم ګډون کړی و. په دې موقع یاده ودانۍ په شنه رڼا باندې سنبال کړل شوې وه.